السلام علیکم درنو لیدونکو. نن درته د یوې غریبې ښځې په اړه د پند نه ډک داستان لرم. هیله ده تر پایه یې وګورئ او د داسې ښایسته او جالبو معلوماتو لپاره زما چینل سبسکرایب کړئ. په امریکا کې یوه غریبه او سوالګره ښځه اوسېده چې د ګټې یې څوک نه و او نه دې ښځې کار کولی شو. یوه ورځ دې ښځې ته چا خیرات ورنه کړ، نو دا ښځه مجبوره شوه او د یو رستورانت نه یې غلا وکړه. د رستورانت مالک ولیدله نو سمدستي یې ښځه ونیوله او پولیسو ته یې خبر ورکړ. کله چې پولیس راغلله او هغه نجلۍ یې ونیوله، پولیسو نجلۍ ته وویل چې جرم دې څه و؟ هغې ورته وویل چې ټوله ورځ وګرځېدم، چا هم را سره کومک ونه کړ او نه چا خیرات راکړ، نو زه مجبوره شوم او د دې دوکان نه مې فقط 4 هګۍ غلا کړي، د دې دپاره چې ماشومان مې وږي وو او هغوی پرې ماړه کړم. پولیسو کله چې دا خبره واورېده، نجلۍ ته یې زیاته سودا واخیستله. نجلۍ چې کله دا سودا ولیده، پولیسو ته یې وویل مخکې له دې چې ما بندي کړې تاسو ماته سودا واخیستله، دا ولې؟ پولیسو ورته وویل کله کله به د قانون پر ځای انسانیت هم کوو. نو ګرانو لیدونکو، د غریبو لاسنیوی وکړئ تر څو دنیا او آخرت دواړه مو ښایسته شي.